ګلبدین نایب ولسمشر غني ته نږدې کس سره لیدلي. د افغانستان ملي لوبډلې پخواني لوبډلمشر او لوبغاړي ګلبدین نایب د ولسمشر غني ستر سلاکار او د هغه له نږدې کس ډاکټر فاضل فضلي سره لیدلي دي. ښاغلي ګلبدین په خپل رسمي ټویټر باندې په یوه ټویټ کې د ولسمشر غني سلاکار او هغه ته نږدې ګڼل کېدونکي شخص ډاکټر فاضل فضلي سره خپل دوه انځورونه خپاره کړي دي او ورسره یې لیکلي دي چې دا ډیره ښه ناسته وه. د افغانستان کرکټ بورډ تر نړیوال جام مخکې د ملي لوبډلې لوبډلمشر اصغر افغان بدل او په ځای د یو ورځنیو لوبو لپاره ګلبدین نایب لوبډلمشر وټاکه. هغه په نړیوال جام کې د افغان لوبډلې لوبډلمشري وکړه، خو بدبختانه افغان لوبډلې په نړیوال جام کې په خپلو 9 لوبو کې هیڅ لوبه کې بریا خپله نه کړه. کله چې افغان لوبډله له نړیوال جام بیرته راستنه شوه نو کرکټ بورډ د ملي لوبډلې 3 واړه فارمټونو لپاره راشد خان لوبډلمشر وټاکه او اصغر افغان یې د هغه مرستیال کړ. یاد دې وي چې له نړیوال جام مخکې د ټیسټ لوبو لپاره رحمت شاه او د شلوریزو لوبو لپاره راشد خان لوبډلمشر ټاکل شوي وو، خو اوس په ټولو فارمټونو کې راشد خان لوبډلمشر ټاکل شوی دی. د افغانستان کرکټ بورډ ته په پاکستان کې د افغان سفیر او د کرکټ بورډ پخواني چیرمن عاطف مشال د بورډ د غړي په حیث بیرته راتګ باندې خلکو ډېرې نیوکې وکړې او تورونه یې ولګول چې په کرکټ بورډ کې سیاسي لاسوهنې پیل شوې. تېره ورځ د افغانستان کرکټ بورډ عمومي رئیس عزیز الله فضلي د بي بي سي پښتو ټلویزیون سره په خپله یوه مرکه کې وویل چې که چیرته په کرکټ بورډ کې سیاست راشي نو زموږ کرکټ به هم د زیمبابوې په سرنوشت اخته شي. نوموړي په خپله مرکه کې زیاته کړه چې دی هڅه کوي چې چارواکي پوه کړي چې د کرکټ په چارو کې لاسوهنه ونه کړي، ځکه چې دا د کرکټ د نړیوالې شورا خلاف عمل دی او د کرکټ نړیوالې شورا هم ټول هیوادونه په دې پوه کړي چې خپل کرکټ دې له سیاست ته بهر کړي.